قدرمن ریدونکو السلام علیکم. نن یک شنبه د چنګاخ 15 مده چې د جولای 14 منټه سره سمون خوري د پاکستان پاوځ طالبانو ته خبرداري ورکړي چې په دغه هیواد کې په ترهګری زکرنو کې د افغانانو مداخله نور د زغملو وړ نه ده. د ترهګری سرچینې او د ترهګری پټنځایونه چیرته وو او دی د نن د خبرونې میلمانه به په اړه معلومات راکړي. لبلې خوا طالبان وخت نا وخت د کډوالو د بیرته رسنېدو خبره کوي، خو ګڼ شمېر په کارپوه خلک له افغانستانه کډه شوي او یا په وتو دي. د متخصصینو او کادرونو نشتون د یو هیواد لپاره څو زیانونه راوړلی شي او د دې تشې ډکول څومره ستونزمن کار دی. د خپرونې دویمه برخه مو همدې موضوع ته ځانګړې کړې ده. زه احسان الله ریفزه یم، په سر کې هم یو څو لنډ خبرونه. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په کابل کې د روسیې سفیر د دغه وزارت د سرپرست امیر خان متکی سره په کتنه کې هغه ته په مسکو کې د افغانستان په تړاو په راتلونکي غونډه کې د ګډون بلنه ورکړې ده. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزارت په یوې اعلامیه کې چې رسنیو ته استول شوې ویلي چې مولوي متکی د روسیې بلنه منلې ده. اعلامیه زیاتوي چې د مسکو فارمټ د سیمې د هیوادونو ترمنځ د همغږۍ په رامنځته کولو کې مهم رول لوبوي، خو په دې اعلامیه کې د مسکو فارمټ د راتلونکي غونډې د جوړېدو نیټه نه ده خودل شوی. دا باختر خبری آژانس چې د طالبانو د حکومت لخوا اداره کیږي ویلي چې د طالبانو د استخباراتو ځانګړي ځواکونه د کابل ښار په ختیځ کې د بګرامیو د ولسوالۍ د میرویس په خارګوټي کې د داعش د وسلوالو په یو مرکز باندې عملیات کړي دي. طالبانو ته نږدې سرچینې خبرګلانو ته ویلي چې د عملیات تیره شپه ناوخته پیل شوی و او د یک شنبه د ورځې تر سهاره پورې دوام درلوده. دغو سرچینو په دې عملیاتو کې تر 2 تنو پورې د داعش وسلوالو د وژل کېدو خبر ورکړی او ویلي دي چې په دې عملیاتو کې د طالبانو ځواکونو ته د سر زیان نه دی رسیدلی. دغو سرچینو د معلوماتو له مخې د داعش دغه مرکز د څه مودې راهیسې د طالبانو د امنیتي ځواکونو تر څارنې لاندې و. تر اوسه د طالبانو امنیتي ادارو په رسمي ډول د دغو عملیاتو جزئیات رسنیو ته نه دي ورکړي. دا متحده ایالاتو دفاع وزارت خلیج سیمې ته F-14 جنگی جت الوتکې استوي. د پنټاګون یو جګپوړي چارواکي د نوم د نه ښودلو په شرط رسنیو ته ویلي چې متحده ایالات په ټول منځني ختیځ کې د ایران، روسیې او سوریې د ملګرتیا د ډېرېدو په هکله اندېښنه لري. تر دې وړاندې هم متحده ایالاتو په سیمه کې د A-10 په نامه جنګي الوتکې درلودې چې څه باندې یوه اونۍ کېږي هلته یې ګزمې پیل کړې دي. متحده ایالاتو د هرمز په ستراتیژیک تنګي کې د امنیتي تدابیرو د ډېرېوالي پرېکړې وروسته تر هغه وکړله چې ایران تېره اونۍ د دوو کښتیو د نیولو کوښښ وکړ چې تیل پکې بار وو او آن په یوې ډزې هم وکړلې. د پاکستان پوځ طالبانو ته خبرداری ورکړی چې په پاکستان کې په ترهګریزو بریدونو کې د افغانانو مداخله د زغملو وړ نه ده. د پاکستان د پوځ لخوا په مؤثر ځواب ورکړلی شي. په تیرو 3 ورځو کې د وسلوالو په بریدونو کې لږ تر لږه 12 پاکستاني پوځیان وژل شوي دي. تر دې مخکې د طالبانو حکومت د افغانستان څخه پاکستان ته د امنیتي ګواښونو په اړه د پاکستان د دفاع وزیر څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي وو چې په دې باب د اسلام آباد اندېښنې بېځایه دي. په پاکستان کې په تیرو 3 ورځو کې د 12 پاکستانی پوځیانو تر وژل کېدو وروسته د پاکستان پوځ له طالب چارواکو د ترهګرو د فعالیتونو د کابو کولو غوښتنه کړې. د پاکستان پوځ په یو بیان کې ویلي دا ډول بریدونه د زغملو نه دي او د پاکستان امنیتي ځواکونو لخوا به مؤثر ځواب ورکړ شي. د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف وایي افغانستان د یو ګاونډي هیواد په توګه خپل مسؤلیت نه تر سره کوي. وایي د خپلو خلکو د ژوند خوندي ساتلو لپاره به له هر ممکنه وسیلې کار واخلي. افغانستان د ورور او ګاونډي هیواد په توګه خپل مسؤلیت نه تر سره کوي او نه د دوه اړخیز تړون درناوی کوي. د تیرو 4 کلونو را په دې خوا لږ تر لږه 6 میلیونه افغانان پاکستان کې آرام ژوند کوي، خو برعکس په افغانستان کې ترهګرو ته پناه ورکړل شوې او د پاکستانیانو وینې تویوي. دا وضعیت نور د زغملو نه دی او پاکستان به د خپلې خاورې او ولس خوندي ساتلو لپاره د خپلو ټولو وسایلو کار واخلي. یاسې خو پاکستان خو عملیات روان دي، نو احتمال به وي چې پاکستان یو وار بیا هر کله چې د یو فرصت او معلومات ترلاسه کړي نو ټي ټي پي هدف ګرځېدي شي په افغانستان کې. د روان 2023 کال د جولای په 12 نیټه په ژوب کې د پاکستانی پوځیانو پر پوستو د وسلوالو په برید کې لږ تر لږه 12 سرتیری او ملکی وګړي وژل شول. په سیمه کې خلکو د امنیتي وضعیت د خرابېدو په اړه اندېښنه ښودلې ده.
دلته دا جنگ چې دی دا جنگ زما د عام وګړو د تکلیف او د مرګ سبب ګرځي. دا پرون چې بدمنی شوې ده دا د ژوب د شار په منځ کې چونړي ده. کدی د خپل چونړي دفاع نشي کولی او د دومره انټلیجنس رپورت نه لري. د دلته په دې ملک کې شپږ درش انټلیجنس ادارې دي چې هغه د دې جنگ خلاف چې دی نو هغه لګیا د کار کوي او د دې ملک په بودیجه باندې او د دې په بجټ باندې چې دی هغه ژوندی دي. آیا د دوی نه باس خاص نه دی په کار چې دا څنګه دا خلک راغلل؟ خو یو شمېر څېړونکي وایي چې د پاکستان پوځ په خپل تیروتنې کړې دي. خو هغه خلک کوم برسر اقتدار دي په افغانستان کې او په پاکستان کې هغه د پرې جنگ د کمایي ذریعہ ده. د اسلام آباد او تحریک طالبان پاکستان ترمنځ اوربند چې د افغان طالبان د حکومت په منځګړتوب ټینګ شوی و د تیر 2023 کال د نومبر په میاشت کې پایته ورسید او د تحریک طالبان پاکستان خپل وسلوال ته امر وکړ چې په دغه هیواد کې بیرته بریدونه پیل کړي. د پاکستان د پوز اوسنۍ او ناندریو ته چې زه ګورم نو ماته ډېر ښکلی پښتو متل رایاد شي چې پکې ویل کېږي چې څه چې کرې هغه به ریبې. پاکستان او د هغوی پوځیان او استخباراتچیان اوس په خپله هغه کومه لوبه چې دوی ډیزاین کړې وه په هماغه کې راګرځي. هغوی اوس نشي کولای چې ډېرې حلقې دننه په هم په جی ټی پی کې او هم په طالبانو کې چې دواړه زیږولي د پاکستان استخبارات دي اوس کنټرول کی. د راپورونو پر اساس په پاکستان کې د تحریک طالبان پاکستان او نورو وسلوالو ډلو په بریدونو کې د روان 2023 کال په لومړۍ او شپږو میاشتو کې د امنیتي ځواکونو په ګډون نږدې 400 کسان وژل شوي. د طالبانو حکومت تر اوسه د پاکستان د پوځ څرګندونو ته غبرګون نه دی ښودلی، خو د دې د مخې په دې ټینګار کړی چې د افغانستان له خاورې به د بل هیڅ هیواد په خلاف کار وانخیستل شي. لکه څنګه مو چې په ریپورت کې واوریدل په تیرو درې ورځو کې لږ تر لږه 12 پاکستانی پوځیان د وژل کېدو وروسته د پاکستان پوځ یو ځل بیا د طالبانو له چارواکو د ترهګرو د فعالیتونو د مهارولو غوښتنه کړې. پاکستان په کومه ستونزه کې راګیر دی او آیا طالبان ورسره مرسته کولی شي او یا یې کوي؟ په همدې موضوع له خیبر پښتونخوا د سیاسي چارو شنونکی مولانا خانزیب او دلته د امریکا د مریلند نه د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی یاسر احمدزی راسره میلمانه دي چې دواړو ته ښه راغلاست. وایم په خیر راغلی احمدزی صاحب. د پاکستان پرله پسې ګواښونه څومره جدي دي؟ سلامونه تاسو ته ګران میلمانه او ټولو لیدونکو ته. متاسفانه پاکستان یو ډیره جالبه لوبه حمله نړیوالو سره کوي، حمله خپل ولس سره کوي. تاسو فکر وکړئ چې یو څوک چې د تروریزم د تولید د ترویج او د تمویل څلوېښت کلنه تجربه لري، فابریکې لري، هغه څنګه داسې یو ادعا کولی شي په نورو باندې؟ په پاکستان چې لاره ورکه شي او څه رقم بودیجه جذب کړي د نړیوالو نه پیسې ترلاسه کړي، بیا دغسې مسایلو ته دوی لاس په کار کېږي او دغسې پروپاګندا کوي. تاسو وګورئ پاکستان دې حد ته رسېدلی، دوه ورځې وړاندې پاکستان حتی خپل سفارت دلته په واشنگټن ډی سي کې په 2.1 میلیون ډالرو باندې خرڅ کړه. دا په دې معنا ده چې پاکستان د پیسې زیرمې ختمې دي، بیا څه رقم پلمې رامنځته کړي چې د نړیوالو پام ځان ته واړوي او په دغه شکل باندې د نړیوالو څخه د دغه اقتصادي بحران څخه ځان وباسي. دا یعنی خامل اند خنده وړ خبره ده چې د پاکستان کې تنا دلته دوی د تحریک طالبان پاکستان خبره کوي. دلته د لاسو څخه اضافه ترورستي ډلې دي چې همدغه ووج په نحوې د پاکستان استخبارات د هغوی تر شا وو، هغوی ټرین کول، هغوی تمویلول د بېلګې په توګه، سره له دې چې القاعده هلته شتون لري، د لشکر عمر په نامه، لشکر طیبه، جیش محمد، سپاه سمایه، جیش العدل، البدر مجاهدین، حرکت مجاهدین او تحریک طالبان پاکستان. دا هغه معلومات دي چې دلته د امریکا کې د ملګرو ملتونو د امنیت سازمان کې دغه ټول شواهد شتون لري. سی آی ای په دې باندې خبر دی، د انګلستان استخباراتي ادارې په دې خبر دی او ټول نړۍ په دې خبر ده. متاسفانه سترګې پټوي. اما یو وزیر چې هغه د کور دننه مشکلاتو د فشار له خاطر یو خبره کوي، بیا ټول نړۍ هغه ته پام وکړي. متاسفانه په تیرو شلو کلونو کې حتی امریکا یو غلط ادرس ته حرکت کړی و چې هلته تروریزم
لمنځوي سي متاسفانه د تروريزم اصلي زاله لمنځوي نه وړه او هغه څه چې پاکستان خپل کړلی وو هغه څه چې پاکستان خپل تولید کړی وو اوس پکې ښکیل ښه ښه احمد صاحب اجازه راکړئ چې د خانزیب صاحب نه پوښتنه وکړم خانزیب صاحب یاسر صاحب د پاکستان خپل لوبي دی او خپل پلار چولی دی او د پیسو ګټلو لپاره دا کار کوي تاسو سره همغږی یاستئ مننه یقینا من چې دلته د پښتونخوا وطن کم دلته کې چاپیریال دی د تیر سلويختو کالو نه نو د افغانستان په اړه باندې چې کم د سیمې گاونډي هیوادونه دي د دې کردار د دې تګلارې د ډېرې ناوړه پاتې شوې دي په دې اړه باندې د پاکستان په تګلارې باندې د دې په خارجه پالیسۍ باندې هم ډېر شکوک دي ډېرې ناباوري دي او تر پوره حد پورې دا یو حقیقت دی چې دلته کې پرایویټ ملیشي د لخکرې او پوزونه دا یو د ستراتیژي اهمیت په توګه باندې دلته کې ساتلې شوې پاللې شوې دي اوس وخت کې کوم خبره وکړو نو د 15 اگست 2021 نه پس د پاکستان چارواکو ډیره خوشحالي په دې باندې څرګندول او دا غینه بوړاندې عموما د هر ورځ ول کېدل چې په افغانستان کې د هند نفوذ دی دا غي د غرنګ په مشرقي سیمه ایز ولایاتو کې کنسلیټي کولاو دی یا د پاکستان په ضد باندې هغه کارول کیږي خو د 15 اگست 2021 نه پس خو دا چاپیریال هم بدل شو او د پاکستان واکمن چې دی تل په بند کوټو کې د دې پښتني منطقې لپاره هغه ناسمې تګلارې او پالیسۍ جوړې کړې چې دا غي په نتیجه کې فنان دلته کې سیاسي اړې غړې عدم استحکام او بلکې د منطقې یو و رخصته ده د پښتونخوا وطن پاغي کې سوي دی او چوبل شوي دی دې وخت کې منګاینو چې د پاکستان او د افغانستان د واکمنو ترمن ناباوري په زیاتېدو باندې ده دا ناباوري چې په زیاتېدو ده نو دا سرګندۍ چې د پاکستان خارجه تګلاره دا د ناکامۍ سره مخ ده باید چې د خپل اصلاحو کې په دې وخت کې ډیره مهمه ده ځکه د پښتونخوا دا منطقه دا نورتوان نه لري چې دلته دې څوک جنګونه راوړي داسې قسم چاپیریال پیدا کول په یو ټکي کول منګا غنو چې دا نور جنګونو تلمن وهل دي خانزیب صاحب زما پوښتنه دا ده چې احمد زی صاحب وایي چې د پاکستان خپل لوبي دي دا د پاکستان خپل لوبي دي که نه پاکستان په یو لومه کې ګرځي یره دی خبرو ته من په دې لند دیت کې باندې ګورو پاکستان دا د نړیوال قوتونو سره په یو شکل بل شکل ملاتړې پاتې شوې دي دلته کې شوروي اتحاد راغلي دلته امریکایان یې خپل غمان دي راغلي دا پاکستان په خپل ګټي خوندې کړې دي او همیشه لپاره دی دا ګټي د دې پښتونخوا وطن په بدامنۍ او جنگونو کې کتلې دي بالکل تر پوره حد پورې په دې کې حقیقت دی چې دای دغه تګلارې دغه جنگي سوچونه په دې منطقه کې پرمخ باندې بوتللی دي او دغه په نتیجه کې افغانستان هم نه عدم استحکام ته لاړې د پاکستان دننه هم سیاسي اړې غړې یېرې طرحې د ترګري پیښې دا په زیاتېدو باندې مهمه خبره ده په دې وخت کې زما سوچ دا دی چې د مسلې حل څه دی آیا حل دا دی چې په افغانستان باندې تورونه لګي او افغانستان د پاکستان په اړه باندې څرګندونې کوي د ایران سره خبرې ترینګلې کېږي د مسلې د منطقې په حل منګله خبره په کار ده هغه بنیادي دوه خبرې دي په دوحه کې چې کم تړون شوېرې په پاغې کې یو لوی مهمه ماده ده چې د افغانانو ترمن یو لوی ملي تفاهم په کار دی موږ وایو چې کم موجوده واکمنۍ ده دا د دوحه تړون په نتیجه کې مخې ته راغلي د افغانانو هغه تړون چې هغه د افغانستان د ثبات لپاره په سیاسي توګه لازم دی دا غینه ولې سترګې پټول شي دویمه ده چې درېمه مهمه نقطه ده د دوحه په تړون کې ده چې د افغانستان خاوره د چا په ضد باندې کارول کیږي خو د افغانستان په ضد به هم د چا خاور نه کارول کیږي په تیر وخت کې د افغانستان د تبعید لپاره د عدم استحکام لپاره د ټول سیمه ایز ګاونډیان د کارول اجازه راکړي زه د مخ دې نه چې یاسر صاحب ته ورشم دلته یو پښتنه اضافه کوم یعنی تاسو په دې باور چې د افغانستان خاور او د پاکستان په ضد کارول کیږي په لنډه راتوې چې بیا احمدی صاحب ته واخور کو په دې باور من غزکه نه چې په دې وخت کې من پسمکه باندې سینو نو تقریبا چې کم په ډیورن کرخه باندې 1200 کیلومتر ازغن تار راخ کله شوې دي شل کم دیار لسوا فوزی قلاګان د پاکستان د لوري جوړې شوې دي من په دې سیمه کې پراته به خې ډیورن کرخه د دین از دې دلته کې پراته یعنی دا نه واپس لار تړل شوې تری منګل تړل شوې بنشای تړل شوې د تجارت لارې هم دلته باندې کړې شوې د لټۍ کندو د گاهی کندو پورې عام پښتانه خو په دین شیت لري چې ازغن تارونه دي دیار لسو فوزی قلاګان دي
نو به دغه خبرې من دا غنو چې دا په دې سیمه او منطقه باندې یو بل جنگ را تپل دی په دغه جنگونو کې تل چې کم دی د سیمه گاونډي هیوادونو نه نړۍ نړیوال طاقتونو خپل غرضونه خپل اقتصاد په تجارت سمبال کړی. احمد زی صاحب، دغه دا جګړه چې اوس په پاکستان کې پیل شوې ده، ځای نه ځای په خوا به داسې و چې په عام ولس کې به بریدونه کېدل، یا په پولیسو باندې، یا په نورو ملیشو باندې چې هلته وي د لیوي باندې دغو شیان بر اوس دغه بریدونه پوځ ته رسېدلي، په پوځي اډو باندې بریدونه کېږي. تاسو فکر کوئ دا د لوبې برخه ده که نه؟ دغه د جګړې واک د پاکستان د پوځ یا د هغو کسانو چې پرې تورونه لګول کېږي د هغوی د واک نه وتی؟ تاسو وګورئ، زه به یو لنډ مثال درکړم. چارلی چې یو کمیډین دی، هغه په یو ویډیو کې داسې یو څه انځور ورکړی چې هغه ډېر غټ پیام لري. زوی یې د خلکو هندارې ماتوي او دی خپله ځي، دی چون د هندارو کار کوي بېرته هندارې جوړوي. پاکستان تقریبا هغسې لوبه له نړۍ سړی کوي، او دې لپاره یې پوز ته مخاړولی چې د پوز احساسات او د نړۍ احساسات او د خپلو خلکو احساسات را وپاروي، دې لپاره تر څو بیا هم همغه د دې لپاره یو تضمین ترلاسه کړي چې هغه بېګناه پښتانه چې د کرښې هغړې پرته دي، د هغې د تباهۍ لپاره نور هم لاس په کار شي، او په مقابل کې څوک یعنی یو قانوني شکل باندې لاس په کار شي. تر اوسه خو یې ډېر پښتانه هلته تباه کړل، سرشناسه سیریا بندیان کړل، له منځه یې وړل، او تر څنګ یې دوی غواړي چې څنګه بلوڅان لا وځپي، یعنی هغه خلک چې هلته خپل د حق حقوقو لپاره هلته پاڅېدلي دي، په دغه شکل باندې دوی غواړي یو تیر او دوه ښکاره وکړي. دوی غواړي په دې شکل د نړۍ نه پیسې ترلاسه کړي چې موږ د تروریزم خلاف هم کار کوو، تروریزم له منځه وړو، او څه وکړي خپل هغه مخالفین چې هغوی د خپل حقوقو لپاره راپارېدلي دي هغه له منځه ویسي. حال دا چې متاسفانه د امریکې په شمول ټوله نړۍ ته همیشه همدغسې یوه لوبه ورسره کړې، او نړۍ په ده باندې متاسفانه سترګې پټې کړي. په تیرو شلو کالو کې یوازې $2.3 میلیارد امریکا د پاکستان سره کومک کړی. یوازې یو ځل په 2018 کال دسمبر کې چې د ټرمپ حکومت و، په هغه مهال یو ځل هغه کوم کومکونه چې په نظامی برخه کېدل صرف په سمبولیک شکل یو ځل قطع شول، اما هیڅکله قطع نه شو. اما دا پیسې چیرته لاړې؟ په دغه پیسو باندې خپله پښتانه یې له منځه ویوړل، بلوچان یې له منځه ویوړل، خپل احمد زی صاحب، تاسو چې وایئ چې دغه مرستې تر اوسه پورې قطع شوې هم نه دي، لا هم دوام لري، نو مرستې خوشته فرضي ګټې څه دي چې مثلا پاکستان د هغوی لپاره داسې لوبې وکړي؟ هغه کمی ګټې کېدلی شي چې د دغې جګړې نه ترلاسه کولی شي؟ ما تاسو ته اشاره درکړه، پاکستان هم دغه اوس د کور دننه چې کوم مخالفتونه د پاکستان سره دي، او هغه هم داسې یو مخالفت نه دی، هغوی خپل حقوق غواړي. څنګه غواړي؟ دغه خلک بېرته سرنګونه کړي. د بېلګې په توګه د کرښې هغه اړې پښتانه چې راپارېدلي دي، پاکستان د دې د کابو کولو، ځکه دا ولس دی، دوی سره وصله نشته، دوی سره بل څه نشته، اما ولس شته. هغوی پاکستان په هر ښار کې چې وغواړي په لسهاو زره پښتانه هلته راټولېږي په تش لاس. دا یو ګواښ دی د پاکستان لپاره. پاکستان خصوصا پنجاب او د پاکستان استخبارات نه غواړي دغسې مسایل مخکې لاړ شي. د همدارنګه د بلوڅانو څخه غواړي، دوی بلوڅان یعنی په نحوې د پاکستان اصلي واکدار پنجاب ځان مني، او د هغوی استخبارات اداره. مننه احمد زی صاحب. ښاغلی خانزیب صاحب، افغان طالبانو په کابل کې پاکستان د حکومت او د طالبانو ترمنځ د روغې جوړې ته یوه زمینه برابره کړه، او په پایله کې یو اوربند هم وشو. دا اوربند او دغه روغې جوړې ولې دوام پیدا نه کړ؟ د چا پکې ګټې نه وي؟ ښاغلی خانزیب صاحب، زما غږ اورئ؟ فکر کوم خانزیب صاحب زما غږ نه اوري. ښاغلی خانزیب صاحب، که تاسو زما غږ اورئ، د طالبانو یو داسې موقع برابره کړله چې د پاکستان پاوز یا د پاکستان حکومت او د طالبانو د ټي ټي پي ترمنځ یو روغه جوړه وشي. دا روغه جوړه ولې ماته شوله؟ دی کې د چا ګټه نه وه؟ تاسو وګورئ، دغه روغه جوړه درسته ده چې په ساختاری شکل به متفاوت توی دغه دواړه ډلې، اما په ایدیالوژیک شکل ډېر نږدېوالی لري. مثلا پاکستان هم افغاني طالبانو هم هلته ژوند کړی، او پاکستانی طالبان هم دواړه مثلا د مدارسو نه راغلي. ډېر هغه څه ول چې
پاکستانی طالبانو افغان طالبانو غوښتنو ته یو څه غوږ نیوه تر څو دغه منځګړیتوب ترسره کړي. اما اوس زه فکر کوم په نحوې افغان حکومت افغان طالبان نور ځانونه د دغه مسایلو راټول کړي په دې خاطر چې هم په کور دننه له ستونزو سره راګیر دي، حتی د خپل ولس ځواب نشي ورکوی، هم په نړیواله کچه باندې. نو د دې لپاره چې دغه نړیوال فشارونه پې کم شي او د کور دننه فشارونه کم شي، دوی کوشش د دې کې هغه څه چې واقعا د دوهې په تړون کې دي هماغه مخکې بوځي، چاته دا حق ورنه کړي چې د افغانستان له خاورې مثلا استفاده وکړي، ناوړه استفاده، او هغه څه چې نړیوالې ته غواړي کوشش د دې کې چې دغه اړخ راونیسي. نو نه کېږي چې په عین وخت کې هم د یو تروریستي ګروپ سره دوی مخکې لاړ شي او هم د نړیوالو مننه. له خیبر پختونخوا د سیاسي چارو شنونکي مولانا خانزیب هم را سره و چې بیا وروسته اړیکه پرې شوله. تینه مننه کوم. دلته مریلند کې د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی یاسر احمد زای کور مودن چې په خبرونه کې مر سره ګډون وکړي، ډیره مننه. په داسې حال کې چې لا هم ګڼ شمېر افغانان له خپله هېواده د وتو هڅه کوي، د ملګرو ملتونو په جنیوا دفتر کې د افغانستان دایمي استازولۍ د فکري مالکیت د نړیوال سازمان په 46مه غونډه کې له دې هېواده د کادرونو او باسوادو اشخاصو د وتلو په اړه اندېښنه ښودلې ده. د افغانستان د استازولۍ په بیان کې چې د دې ادارې په ټویټر خپور شوی راغلی، د طالبانو له واکمنېدو وروسته له افغانستانه د وړ کادرونو او باسواد اشخاصو له وتو سره عامه ادارې د تجربه لرونکو او باسواده کارکوونکو له کموالي سره مخ شوی دی. پر افغانستان د طالبانو د دویم ځل واکمنېدو له پیل وروسته د پوهنتونونو زیات شمېر استادان، د بشري حقونو او مدني ټولنو فعالان، خبریالان او نور کادرونه له دغه هېواده وتلو ته اړ شوي دي. د یو شمېر رسنیو راپورونو له مخې په دې وروستیو کې د افغانستان له څو بېلابېلو پوهنتونو څخه خواوشا 400 استادان بهر ته کډوال شوي دي. په همدې موضوع د بحث لپاره د باور ټولنې مشر ښاغلی نجیب الله آزاد پر سکایپ را سره دی چې ورته ښه راغلاست. آزاد صاحب په خیر راغلاست. ستاسې په نظر د افغان کادرونه ولې له هېواده وځي؟ سلامونه درنشت. ګورئ، هر هغه څوک چې دا اوسنۍ مسله نه په تیرو 40 کلونو کې په بیلابیل وخت له افغانستان څخه وګړي وتلي دي، بیلابیل عاملونه یې درلوده، لوژه همدارنګه د لا ډېر امکاناتو ترلاسه کول، یا د دې تر څنګ مثلا د لا ډېر لوړو زده کړو ترلاسه کول، یا ځینې سیاسي مسایل ځینې افرادو لرله، لیکن هغه کچه خورا کمه و. د نن د کچې په پرتله باندې نن چې له افغانستان څوک وځي، ټول هغه انساني او بشري اړتیاوې، ټول هغه انساني او بشري حقونه چې یو انسان ته خدای تعالی ورکړي دي او ځمکني قوانین ورکړي، دا پښو لاندې سوي دي. د بیلګې په توګه تاسو پانتونو د استادانو یادونه وکړه، که موږ هغه فشارونه چې په یو افغان باندې هلته وارد شوي دي، د استاد په صفت باندې چې زه دلته پوهنتون کې استاد یم، که خپله دی د اقتصادي مشکلاتو سره مخ وي، که دی د فکري مشکلاتو سره مخ وي، که د سیاسي مشکلاتو سره مخ وي، پر ده فشارونه وارد شوي، بیا هم ممکن تر یو بریده پورې زغم ولري. خو کله چې د ده پر اولاد باندې مستقیما داسې فشار وارد شي چې د هغه راتلونکی وګواښي، یعنی د دغو پوهنتونونو استادان، یا د مکاتبو استادان، یا د لیسو استادان، یا نور افغانان، دا هر کورنۍ کې یو افغان یو لور او دوه لونې او درې لونې او څلور لونې لري، پر دغه لونو باندې د زده کړو دروازې بندول، د جهل خواته د دې ټیل وهل، دا پلار، دا مور مجبور ده چې دغه اولاد سرنوشت لپاره، د شراتونکو لپاره، دا هیواد پریږدي. یو تر ټولو لوی لامل دوم په دې معنا چې هر هغه څوک چې طالب نه دی، په فکري لحاظ طالب نه دی، په فزیکي لحاظ طالب نه دی، هغه شکنجه کیږي، هغه د زورول کیږي، هغه هیڅ حقونه نه لري. دریم بحث، د ملګری ملتونو د راپور له مخې او د طالبانو هم دا منلي، میاشت کابو میاشت وړاندې د طالبانو د سرپرست وزیر ملا یعقوب چې کومه مرکه وه د ټولو تلویزیون سره، هغه په دې کې په ډاګه وویل چې بلې و په لکاو خلک د اصطلاحې د لوږې سره مخ دي. د ملګری ملتونو د راپور له مخې 90% خلک د دوه وخته ډوډۍ نه لري. کله چې یو څوک ډوډۍ ونه لري، کله چې یو څوک د زده کړې حقونه لري، د کار حقونه لري، د حتی د فکر کولو حقونه لري، هغه مجبور دی چې له هغه سیمې څخه ووځي. استاذ د خبرو نه ما داسې برداشت وکړ چې یوازې امنیتي ستونزې نه دي، د ښه ژوند په لټه کې هم خلک د افغانستان نه وتي.
ګوري د خژوند په لټه کې افغانستانه نه د نړۍ د هر هواد خلک وزي او هغه طرف ته ځي چې د فکر کوي چې البته یو خژوند ولري د افغانستان باسکراجي د خژوند په لټه کې په 1325 کلونو کې خلک وتلی دي په دې کې شک نشته لکه ډیره برخه چې دا هغه د نام نه وجو نن چې کوم وچه ده هغه د فکری نام نه هغه د فزیکی نام نه هغه د جغرافیایي نام نه چې په کې هر څه راځي په افغانستان کې نام نه ده په افغانستان کې قانون نشته په افغانستان کې حکومت نشته البته هیڅ د دولت نشته چې هغه خپل هوت پانی چې تعریف دی وکي په افغانستان کې لوږه او شتره سیدلې ده په افغانستان کې شکنجه او شتره سیدلې ده په افغانستان کې هغه بنیادی حقونه چې دین او ځمکني قوانینو انسان ته ورکړي دي هغه د پښو لاندې سوي دي نن زمانه تاسو وګورئ د مصنوعي ځیرکتیا ده یا د ارتفیشل انټلیجنس یا AI ده نن درې څلور وړاندې هندوستان په لومړي ځل د نړۍ په تاریخ کې په لومړي ځل باندې داسې یو راکټ سپوږمۍ ته لیږي چې هغه سپوږمۍ ساوت پول خواته ځي یعنې د جنوب خواته هغه هلته لینډینګ کوي یا هلته هغه کوي چینی تر دې وړاندې دا کار نه دی سوی هغه زمانه کې تاسو لومړني حقونه چې دي چې د الفبا څخه پیلېږي هغه خلکو باندې آزاد سم دلته د طالبانو د چارواکو دغه خبره به مراوخلو چې د افغان د مهاجرتونو اصلي عوامل د لویدیځو هیوادونو لخوا بهر ته د افغانانو هڅول بولي او وایي چې دغه هیوادونه موخه افغانستان څخه د متخصصو کډرونو وتل دي تاسو څومره ورسره موافقي وایي لویدیځوال خلک هڅوي چې بهر ته ووزي ګورې د ما تاسو ته یادونه وکړه هر هغه څوک ځان چې هغه ژوند چې لري ترې یو بهتره ژوند ویني ته به خبره دغه خواته ځي دا یو بحث دی کار لوی دی ځکه نور هیوادونه د تنظیم نه مسایل کړي لکه لامل هغه بنسټ طالب دی د طالب فکر دی طالب د دې څخه